بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. زوجي رحمان بابانا نغلم سويلاباتنا سلامانو مرشاد دي حاجي دا ما کورواله و دي پینزل د سرزو شریخ پو کار نه کوي شیر په هسپتال ته مو د ایماره ایکس ری هر یو شی مو کو هغه سره اس سفر کرانه ډاکټرانو جوابی کا حاجی نو دا دمګر را ته چاو خو د مولانا صاحب له بوزه په تیر اتوار باندې موږ راغلی جی او یو دم سره الله پاک ډیره شفا وکا او مولانا صاحب له الله ډیر عزت ورکی او زما نور مریضانو تم دا خواست چې څوک څه قسمه مرضی څه دغې مولانا صاحب دمه چي دلته راځئ. تیرا پیرا چې څنګه راغله په کم حالت کې؟ تیرا پیرا ما جی په شار اغوستې وه د دې خو بیخي کار نه کول، اوس ما سره په موټر سایکل لا دا تاسو کته په خپل کور تن نه وته. ماشاءالله. یو دا پته لګا یادو ساته پېښور ضلع د پته د پاره د جولې د تغړو مټول میرونه جولې میونی ورونو خوش طبیعت کی دا توی مچ دا پتے دا پارا دا خود خاطر کہ یار ٹیلی فون نہ مکی ولا مڑم کو پے ٹیلی فون 400 دا روڈ شالم پل او پ شالم پل کے چے چاتا وچ دا مولانا سیف دم لازم جمعہ ہفتہ سڑی اتوار زنانہ او دا زنانو دا زیارت مونگا لکانن زیارت ورس دا زیارت ہم کا او کشران ول دا پکاری چے دا خپل مشران سپنگیری پلار سپنسر مور ازار نہ کی زکہ چے دا فالج او کینسر دا زیاتر دا کشران چې کله مور او پلار خپکینو د دې د دماغو د ټینشن لدی باندې فالج او دا کینسر راځي او دا شوګر نو کشرانو ته بار بار درخواست دی چې الله حکم کوي نرمي خبري وسره کوي زکه چې د دې سپینګری شي نو چې دې سره سخت وینو دی په مزغو باندې بوج راځي تکلیف وته راځي نو وته اکثر کینسر شوګر او فالج مرض وته لګي نو دې مشرانو سره نرمي خبري کوي نو دې ته په کور کې بیماری ناراضی نو چې بیماری ناراضی نو چې دې جوړي نو تبم جوړي د خیر سره دا څو خبرې مې چې په دې د خدای لپاره عمل وکړي. زه جی دې پنجاب لاهور نه راغلم ام دې منسری زما شوګر 450 دا ڈسک زما سلیپ و دې دغه ما دغه پنډې زما لا کو 20 منټ نه شو درېدلې اوس نن زه ولاړې ما اواز نه زه پیدل راغلم دې روډ نه مین روډ نه الله فضل دې دا خو د ڈسک سلیپ ہوئی ہو دو میاشتې وشلی شوګر لس کالو بیمار ہوم ڈیر اللہ فضل سره جی 450 نه دوائی نو منم نه کنٹرول کې دو اوس 175 تا 175 تا 170 تا راغل دی میاشتې دوائی ما خوړل تاسو تلی وای عمرې لا ما میاشتې دوائی وړلې و د شوګر سره دا یو سوال پیو کچې عام طور د انسان د خپل نفسي قوت کمزوري وي نفسي قوت وی سر منی بوجی اخپی سوزی دا کمزوري زما د ګردې دړکو آیا زمونږ دی آیا زمونږ دی دارو سره هغه بدني قوت داسې نوم ولا ورکه بدني قوت هم زما خوش والله شکر دی پاتې خوشوي او د ګردو بل خاص کر جی زما د رګ دړچې دی دا 15 منټه نه شو درې دلې دا سولاړې مسار نه ولاړې مونږ دیر نه راغلی او 13 هفته کې او زمونږ دا کم بیمار چې وونه لکه دا ډاکټر را پاره کړو چې لکه د دې علاج نه کیږي علاج نه لکه دې نامطمئنی ده بچو ته مولا رسی ویل لکه بچو به هم رسی دغه نه کاوه د ډاکټر چې ډاکټر مونږ درسي خبره کړی ده او الحمدلله یو پیر دامه شوی الحمدلله چې تکلیف مکمل ختم شوی درد به خدا سي انتها درد یو تنه شم ویل ټول کور بم پریشان او جړل به او الحمدلله چې وس خره وسم راوړې دې په دویم پیر دامه او الحمدلله چې خبره ورده دا پیغام ورکوم چې بای دا کیموګان او دا کم شي نه چي دي کنه دا ان پاسیبل دي ان پاسیبل دادي چې لکه زمنګ بل یو مریض اند شه زما خور ولکه هغه تم دا شي نه کلی به څلور کاله بعد لکه بیا غو پات شو لکه د مولانا صاحب چې کوم علاج دی کوم دم درود دی الحمدلله الحمدلله زمنګ دی بیمار لپاره الله صحت ورکړي نور هم د ډیرو بیمارانو ته پوسونه دلته کلی غټو الله صحت ورکړي صحت ورکړي امين د جوړو تکلیف شه دا چاوي غټه غوخه نری ورجا او تراوش زونه او شمله دا دینس کی د جوړو باجا صد هیت آباد نه راغلی ما د پروستیت مساله وا او په کلمو کې 400 ملي ګرام غوخه وا او اوس اب عمرې ته چې مولانا صاحب له هغه نه یو جمعه مخ کې منګ دم کړو بیا عمرې ته لاړو
بیا جمعې په ورځ دا رانغی، دا تیره هفته راغلو. هفتې په ورځ چې راغو دم یې راته وکړ، لاړلو د متیازو دا پیپ چې دی دا ورته پروت و، دام هم ورته ویستو، متیاز هم په خپله لار باندې شولې. او 4.8 میلی ګرامه غوښه چې وه هغه 2 میلی ګرامو ته راغلې ده، او ټیسټونه اوس هم راسره موجود دي. او شکر الحمدلله اوس چې دی ګرځي را ګرځي. دا چې دی تقریبا د بیمار خو چې دا دی 2 کلونه دا بیمار دی، او اوس دا 4 میاشتې داسې را ټینګ کړی و چې په ځای په کټ پروت و. علاجونه مې ښه ډیر کړي دي، دا 8 کلونه زه علاج کوم. او دا یوه نیمه میاشت مخکې تاسو ته چې زه دم ته راتلم، دینه مخکې اسلام آباد ته تللی وم الشفا انټرنیشنل هسپتال ته، هلته مې علاج کړی دی، په رحمان کې مې هم کړی دی، په ناټویس کې مې هم کړی دی. علاجونه مې ډیر کړي دي 8 کاله. بس 3-4 ورځې به گزاره وشوه، بیا به ما هغه دغه ته راغی چې علاج به م کو. داسې دلته دا دویم دا مې درېیمه پیره ده. تیره هفته هم راغلی یم، او عمرې نه چې مخکې راغلی یم هفته هم راغلی یم، نن هم راغم. مطمئن یم چې هر مسلمان څه تکلیف وي دلته راځي، انشاءالله زما شفا شوې ده او ستاسو به م انشاءالله کیږي. زه بخشوري د ډیره شفقدر خبرې کوم. ما د سیمه ښکاریا نه، راولپنډی نه، مردان نه، او د پیشاب نه ډیر علاج کړی. زه د دې دماغ او د املا نه ډیر سخت تنګ وم. د دې دله زه 2 ځله مینټل واټ کې میډمنټ شوم. د مولانا صاحب په دم او د الله په حکم زه ډیر ټیک ټاک یم، شکر الحمدلله. سو دمه دې شوي؟ دا مې دویم ځل دی. دویم ځل دی؟ تیرې توار و دا دویم دمې شوی. مطمئن یې؟ بالکل مطمئن. څومره وخت نه بیمار وي؟ زما په دا خپل کور کې بیمار وم، املا او د دماغ، او ښه ایکس رے مې کړی دي، ایم آر آی مې کړی دي، او په 4-5 سیمه مې علاج کړی دی. د مولانا صاحب ډېر شکر گزار مد الله رحم دی، ډېر بهتر پیغام ورکړي نورو خلکو ته. بس دې ټولو ته دا خواست ورکوم چې دام انسان دی، زړه لري چې راشي ترتیب سره د هر انسان به دم کوي، که خیر الله تعالی به ورته چې کوم دی شفا او پتک ورکړي. او رسول الله، او کله چې زلته رالم چا راله پته راکړله چې رالم مولانا صاحب نه و، په سعودي کې و، عمرې له تللی و، خدای دې د عمره قبوله کړي. نو هغه ورځې نه چې ما کله د ده دا ساختونه اوبه څکلي دي، او جسماني طاقت زما په وجود کې پیدا شو. نو 4 ورځې مخکې ما دا ټیسټ هم وکړ د وینې، نو هغه وینه مې برابره وه. بیا 2 ځل ما دم کړی ده، دا دریم ځل د آخري دم دی ده چې 3 ځل دی دم کوي. کنه نو دغه مسلمانانو ته دغه یوه خبره در کوم چې عقیده ښه شی ده. زه په کاغذ یا په څاښ کې نور شی نه دي لیکل شوي، آیات د قرآنونه دي، سورت ده، سورتونه لیکل شوي دي. نو دا د مسلمان دپاره خپله یوه شفا ده. زما دا نن دریم ځل ده چې زه په ده باندې دا دم کوم. زه له افغانستانه راغلم، نو دا میاشت کېږي دلته ورته پروت یم. وایي 3 ځل به دا دم پوره کړي. نو دا هغه دمونو، هغه 2 دمونه چې ما کړي دي، او کوم ساختونه اوبه هغه دم کړي چې ده ما وشکلې، ما ته خپله ښه جسماني طاقت هم را کړی ده. او 4 ورځې مخکې مې د وینې ټیسټ وکړ، وینه مې برابره وه، هر څه برابر و. الله تعالی دغه ټول مسلمانانو ته شفا کامل وکړي. آمین. لکه مخ کې لاړ شه. حضرت الله اوري الله چې خلر گئی کنه. ماشاءالله، بسم الله. مریض د شوګر او شو خبرې نشوي کولې، او ماشاءالله دلته راغله. سو پیر دلته راغله 2 ځلې دا دریم ځل شو. څه تکلیف ورته؟ څه تکلیف ورته؟ پیم کار نه کول، لاسم کار نه کول، او خبر هم نشه کول. اوس یخ پیم کار شروع کړی دی، او خبر هم کول. او کوم څه راځي؟ اګبیسود نجی، فډاګبیس. هغه آواز وکړه، سنوم ده ته سنوم دی نواز خان. ماشاءالله ماشاءالله، دا یې ټیک شوی دی. مبارک شه. ارشد مینوم دی، رسالپور ناراضه ما خپل قاضی حسین احمد کې
په ډیپټیم یم او مولانا صاحب له دوه پیریدم لراغم 160 170 کې مې شوګر جلیدو د خپل په کم سره 120 کې ده ماشا الله خپل د هسپتال ډاکټرانو مراتاریان شو چې دا تاسو څنګه دغه کلماته دا الله کلام کې دوه نظر دی ماشا الله څه پیغام کې خلکو ته بس خلکو ته زما دا پیغام نه چې د الله په کلام کې ډیر زور دی مولانا صاحب له راځي دم درود کې ډیر زور دی اواد میں نام ہے پشاور یونیورسٹین راجما اور 505 میں شوگر ہو اوز بالکل نارمل ہے زما اوز بالکل نارمل راجی 94 پورا راجی پماڑا باندھ چھ رغلے او دلتا دغه ٹینشن مریض او دغه ڈیرے غټے مسئلے وی او کلا چغا کور تراغه نوغه پ کوټه کې پروتو نو زبارو دشم ما د نبی علی صلوات و سلام بشر پخپل کوټی کې ولید او نو چې ما کله ولیدو نو ما ځناورم ولیدلو بار چې رغلی نو ما چې کله دا تصور وکړو چې دا ټول د نبی علیه الصلاه والسلام قتلو ته رغلی دغه آثار ما محسوس کو نظر اویښ شم نو زما دغه بچی ټولې مسلې حل شي. جزاک الله.